اختر مو مبارک شه اختر مو مبارک شه د ډیر خوبانانو دا سهر مو مبارک شه اختر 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 مو مبارک شه. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد علی خان یوسفزی ما دلټون په پاره باندې اندننه چې تاسو ته کوم نیخ پنیغ مخاطب يم په پروګرام اختر دې مبارک شکه په دې خبرونه کې به مونږ د خلکو نه تپوسونه کوو چې اغه په چا چا سلامونه وایي غي سس تیاریانی کړی دي او د غریب احساس وسره شته کونه نه خبرونه چې کوم دا زمونږ د جوړ په چا کې ده او مونږ به تاسو په دې ځای د شازلمو سره او د دې ځای د شملور پښتنو سره ملاوو چې اغه سوې د دې مبارک مبارک شاہ اختر مو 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 مبارک شاہ نورز دلوی اختر د بخت و مبارک شاہ اختر مو مبارک شاہ اختر مو مبارک شاہ د ډیر قربانانو د سحر مو مبارک شاہ اختر مو مبارک شاہ اختر مو مبارک شاہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تاسو نوم څه دی او دا کوم ځای دی؟ زمونږ نوم امجد علی دی او د جوړ سره تعلق ساتو. امجد علی تاسو ماته دا وایي چې اختر دی اختر لنګ څه تیاری کړې ده؟ بالکل هم تیاری کړې ځانم جوړیا غسی پیزارو ما غسی خون نم دا بنینونه راوړي خلکو لپاره. دا تیاری خو تاسو ځان نه کړنو تاسو پکې دی کې څه غریبانان له تیاری نه کړی؟ بالکل غریبانان د ترازی بالکل مو وسر ریټ نه کوي سو سر نه کوي دا څه غریب چې را شغله لپاره بالکل اسې بنینی قربانی خو بکوي کنه؟ ها قربانی و بالکل کاو. نو په هغه کې به تاسو پخپل د غریبانانو هیڅ کوي؟ بالکل بل غریبانانو هیڅ کو دا قربانی خو الله پاک دې لپاره اوس غریب پکې څه وشي چې غریب پکې څه نه کې نه قربانی خو نه قبلي. لټون بنیر ګورای؟ بالکل لټون بنیر ګورو. کوم پروګرامونه پکې زیات خو خوای؟ د شاعرۍ د لټون پروګرامونه خو باقاعده به ګورو خو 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 ټول خو خو. په اخر کې چې مسافر ته یادې د اختر مبارکي ورکول غواړي. ټول مسافر ته زموږ طرفه د اختر مبارک شي. ډیره مهرباني. ټینک. اختر مبارک شه اختر مبارک شه. بل مشر ولاړ دغه پښتنه کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ما ماستا سنوم څه دی د کوم ځای سره تعلق ته؟ عبدالکبیر د جوړیم. د جوړې د دې سروي چې کوم دی زمونږ کیمرامن ته مونږ دا وای چې دا پکې راولې دا به تاسو پسو ورکوي؟ دا مونږ پکې ته سغست پکې ته کې ورکو 31 ورکوي او دلته دا بل مرګره وای چې بای دا سروي دی دا زه په 27 سال منو دنه تاسو کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا سروي تاسو په 27 سال تاسو لري نظر کوي ولی؟ نو دی وای دا ماته ګران دی او دا خودم راغټ سروي نه دی 31000 روپے وای. استا دا خیال دی چې لګ دی پول چاړه تیر کړي او خلک د 60 غالي لاله دا خبره صحیح ده؟ لاله ول کوي بالکل لاله ول کوي وړو کې سروي دی تاسو په کیمرا کیمرا ولې 27500 پور ورکو دی نه ورکو 27500 روپے. اته دې مطلب دا دی چې سبا قرباني ده او دا خلک کوپار سمره کې وسړې ورسو نو د دې خپل خوخه ده خپل هو هي بس دی خدای سره نو اختر دې سبا چې مسافر ته او دې ته سلامونه یاد اختر بس بینډوانس کې اختر مبارکي ډیر مهرباني. اختر مبارک شه اختر مبارک شه. انا پښتنه کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. استا سنوم څه دی کوم ځای سره تعلق؟ ما نوم عمران دی او جوړ سره زما تعلق دی. عمران سبا اختر دی قربانی کوي؟ بالکل. او جامې دې جوړې کړې؟ نه. ولی؟ یره بس دومره زیات مصروفیات دي چې راکا نه می درخ کړې. اسنګ د غریبانو یې سبا کوي؟ ان شاء الله کوو به خیر. توي با. فریزر می بند کړم مکملو. ولی؟ نو بس خلکو خو نوی نوی فریزر واغستي. او سلاجی واغس یار سی واغس دی د پاره جیرا مطلب هغه د غریب ایسه دا سٹور کو ها دا سٹور کو لگا او هغه کم حق چي دی نه هغه کی کنه مطلب چې لکه یو سړی قربانی و کی نو هغه پریزری دون ډکړی چې ات بمیا شکار کوي بمیا شکار خا عمران د اختر په باره کې کم مسافر چې دی غیله مبارکي ورکول غواړي جیرا د مسافر د پاره هو ټول مسافر دا په ایڈوانس کې د اختر مبارکي ویمه او ارزه کې خدای ټول مسافر خاصا دي خو بار خان لکه مطلب نه دي چې خپړې ارزه دي لکه مسافر ته چې مونږ ټلیفون وکړو هغه خپي مطلب دغه کوي یره یو د مطلب خفګانې پړه کې چې نه اختر دي ټول مطلب رونه او خويند ټول وایو صحیح او مونږ دلته مسافر یو نو ډیر زیات خپي او مبارکي ولا ورک او د لاسه ولا مو د ایڈوانس مبارکي ورکړه کنه صحیح شو ډیره مهرباني. السلام علیکم. اختر مبارک شه اختر مبارک شه. شر
ولاړ دی دغه نه پښتنه کو هغه یو وایره اوسته دی ماشاءالله ډیر په مستی کې دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم څه دی او د کوم ځای یې؟ زما نوم شیر اکبر دی او زه یم د بنجیر. د بنجیر شیر اکبر سبا اختر دی او تاسو نن دغه دی ریټ څه دی؟ دغه خو مونږ 15000 روپۍ وایو نو 15000. زما په خیال جو تاسو چاړه بالکل تیره کړې ده او دا غریبانان ټول 60% لاله وای نه جی مونږ ته دا په خپل ګران میلاو شوي زمیندار سره بیا نه کېږي. نن مونږ د 0-1500 روپو ته ولاړ یو د خپلې لمدې کپړې غریبۍ د لاسه دلته ولاړ یو. نه نو دا به ته په 15000 روپۍ د بل چا نه والي نه جی. خامخا دا مونږ بیا داسې کوو د بل سره خاطر کول غواړي دا بل سره به بیا کوو. صحیح شو مهرباني. پښتنه کو چغه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم څه دی او د کوم ځای یې؟ جی زه د جوړ اوسیدونکی یم او نوم مې بخت الرحمن دی. احسان کونسلر یم. ماما ستاسو زمونږ پښتنه دا ده کنه چې سبا اختر دی نن د جمعې ورځ ده سبا اختر دی نو اختر د پاره څه تیاریاں کړی؟ او بالکل مونږه خو خپل وس مطابق خپل قربانی هم هغه ستاسو د خیر سره غټ اختر دی ډیر زیات خوشاله یو. دغه قربانی کې هغه خلکو قربانی کوي چې چا وسره چې چا نه دی کړی نو هغه له تاسو به دې کیسه کوي ان شاء الله. مونږ به بھرپور کوشش کوو د خیر سره چې هغه به خی سي وشي او هغه خوشاله شي څنګه چې مونږ خوشاله یو چې زمونږ نه زیات هغه خوشاله شي. لټون بونیر تاسو ګورئ؟ ها بالکل مونږ ګورو. خو خپل پروګرام دی خو خپل چینل دی او خو پمینه باندې وسره مونږ خپل تعلق ساتو. ډیره مهرباني. چاته سلامونه مسافر ہوتا؟ ها جی بالکل مسافر ہوتا. زما ټول مسلمانانو ورونو ته زو د غټ اختر مبارکي او سلامونه ډیر ډیر پیش کوم. یو مټایان والا دی او ډیر زبردست انسان دی ګور چې هغه هم چاړه تیر کړی د کونه د خلکو سره خري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چې تاسو نوم څه دی او د کوم ځای سره تعلق دی؟ بالکل بالکل یې ګورو او په خو یې ما زمو ډیر زیات په خوم دی. کوم پروګرامونه خوښ دي؟ دا چې ګل ډیر شي پروګرامونه دي پر هغه ټول پروګرام چې کم دی نه د عوام د غره فار دي زمو ډیر زیات خوښ دي. په اخر کې چاته س د اختر مبارک ور کول غواړي؟ د ټول سیمې ته کم چې زمو د خیبر پښتونخوا د پاکستان او سور مسلمانان دي نو د ټولو ته چې کم دی زړه د کومي د اختر مبارک او د هغه لوی لوی خوشاله کې چې کم دی د هغه سره شریکت کول غواړي. ډیره مهرباني. خوشاله هغه د سیمې نه نه اختر مبارک شه. اختر مبارک شه. سلیم لگاولے دے ولی وچ دا غریبانان وسر ڈیر پی کر دے اغن پختن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جس تا سنم سے دے دا کم زئی ہے؟ زمانے میں اکرام زادہ دے جوڑ سا تعلق تھا. اکرام زادہ سباخ تر دے او قربانی بکوی؟ او انشاءاللہ سروے مغس دے. سروے مغس دے نو سیر پون زان مغس دے کنا غریبانان برخ او بکی ای کی آواز مغس کو انشاءاللہ ٹول غریبانان لو بکی سکو انشاءاللہ. اتا سوچ دا کم بوتل رو باسلی دے سم مطلب دے دام دی عوام له پیکج راکو د دکان کې 120 ملاوي کې دلته 85 90 روپے ورکو چې عوام دری روپے ملاوي دوام ته پارا. ډیره مهرباني دره. تو وای چې اختر کې مسافر ته مبارکي ورکول غواړي؟ ټول مسافر ته زماره طرف نه ټول دنیا مسلمانان ته خاص کر کوم مسافر چې سعودیه کې امارات کې شارجه ملیشیا کې هغه ته ټول ته لوی اختر مبارک شه. پاکستان خیبر پختونخوا ټول عوام ته زماره په اخر کې دنده پختن لرو چې لټون ټی او ګور لټون کوم پروګرامونه پکې زیات خوخي خان دی بنا او نورو او دغه پروګرام یو باندې مخسن ورګی تاسو ورګو دغه پروګرامات ورکې نو خاص کر خان دی باندې ډیر وخت دی. ډیره مهرباني. مهرباني سر ملاو چې د اغي په تمام جوړ کې بلکې په بونیر کې مشهور نسوار دی اغي او د اغي نه پښتنه لرو چې د اختر په باره کې اغي سوال. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. څنګه امیر صاحب څنګه له خیر دی؟ الحمدلله الله اسلام دی. اداره تو چې سبا اختر دی قرباني او ځان نن کپړې مپړې غستی
نا کپڑے هم نه اوسه قربانی وکاو ان شاء الله او دا به برما او دا وی سره بشراکت کو ان شاء الله وی من ډیر ظلمونه دي منګه دا وی سره بعد دا غره وندو ان شاء الله سرمنی او دا غدا وی د پاره ان شاء الله او دا راتو چې ستاسو دا نسوار په تمام بنیر کې مشهور دي تاسو د اختر نه سورز پس چټی کوي او سومره تیاری تاسو څنګه کوي یرا دا اختر نه مخ کې منګه دوه ورځې شروع کو نو بس اله دا ټیم اله بس کوس او په دوه ورځې چټی راشي بیا هم خلک د کورنر وکاږي خلک تنگای اور بالکل ډیر لري لري زیدا نسوار کور تر اکثر راشي وې دا نسوار راوړی رااله ډیر مهرباني درته تو چې مسافر ته د اختر مبارکي ورکول غواړي ولینا چې کم سعودي عرب کې دي کو ارزه کې دي هغه کم چامني سختي نن سبا سعودي عرب کې د غری لګي نو موږ هغه ته ټول ته سلام وایو او دغه وایو چې بس لیک صبر کوي استقامت راکړي صحیح شو ډیر مهرباني جزاک الله السلام علیکم او اعظم بنیری دی د شاعرۍ کې ډیر خو مقام دی د هغه سره ملاوي کو چې په دې باره کې سلام علیکم ډیر زیات مننه کوم نه چې زمونږ ته خبرونه ده مونږ د اختر په باره کې چې څنګه اختر لته سره تیاریا نکړي یره بس اختر له دا حالات دی او د مزدوري دی کولې گیای او دا چې اختر دی الله تعالی په دې وطن په وګړو باندې په خوشحالي باندې تیر کې دغه زمونږه خوشحالي ده قرباني وکوي قرباني وکاو د خیر نو څنګه یوازې به ځان نه دغه کوي کنه د غریبانو حساب پکې کوي خو بس وینه ته یو ولدي نور خو غریبانو د پاره قرباني ده خه خبره ده چې ټول خلک غریبانو له حساب کې بده کی اعظم بنری صاحب یو شیر راته وای نو ډیر غټ خوان به وکي شیر خو بده ته ویم چې ستا دی وی قسم اختر سنه سړالۍ راوړه نن می غم زپلی زړل ډیر خوشاله راوړه ډیر مهربان ډیر می په زړګو کې درد او غم راټو کېدلې دي راشه خو د ځان سره تخم د مستۍ راوړه ډیر مهرباني په اخر کې چا مسافر ته د اختر مبارکي ورکول غواړي ټول مسافر ته د زماده طرف د اختر مبارک شي او ټول مینوالو ته که په وطن دی او کو د وطن نه بهر دی ټول د اختر مبارک ډیر مهرباني ډیر مننه ډیر زیات اختر مبارک شه اختر مبارک شه نو راځي دا غسر ملوي ګو السلام علیکم وعلیکم السلام اجي تاسو نوم څه دی او د کوم ځای سره تعلق دی بلال نوم دی جوړ بنیا سم تعلق بلال تاسو ټیلران یې تاسو پکې خیراتي جوړی رخکړی دي خا دې سي غریبانان نن پکې جوړی کړی دي چا وست نه رسی وست نه رسی اختر دې د اختر مبارک ایسو قربانی کوي ها قربانی کړی ده اسنګ ځان نه وي خو ایکو نه غریبانانو سره به تاسو اختر کې دغه کوي بچی چا نه کړی هغه به همخه غو خورکو کنه همخه به غو خورکو په اخر کې چاته څه پیغام او د اختر مبارکي چا لورکوي بس ټول مسافر د اختر مبارکي ورکو بلکې ټول لګه مخدو مرګري یاران دوستان ته ټول ته مبارکي ورکو ډیره مهرباني دا بلال او مونږ اوس د بلې عمرګري سره ملاوي ګو نو راځي چې ته شاه زلمې ولړل دغه نه پښتنه کو السلام علیکم وعلیکم السلام محمد جی تاسو نوم او د کوم ځای زما جی هم د اقبال نوم نه او د ننشي رشیدون کې ما ام چې د اقبال رو را باران وشو او سبا د اختر ورځ ده نو څنګه سه تیاریاں نکړي دا ټول نو مخ کې هو محمد علي خان شپ تاسو اقبال موشین شپ او تاسو د ټول ټیم موږ انتهایی مشکور یو چې دا تاسو یو پروګرام شروع کړی دی چې باغې کې رسل ارزو خصوصا لکه ټول پښتنو بیا رسل ارزو بچو ته برتا سو ډېری هلي ځلې کوي او لکه د دې د اواز او د دې د پیغام نور دنیا ته رسول وړي نو زما محمد علي خان صاحب باران وشو موسم د الله تعالی طرف نه رحمت او ځکه چې ګرمي ډېره زیاته شي وا او د دې سره به د اختر خوشحالي نه چي دي به یو بدوشي او ډېره زیاته مزه وکړه نو مونږه نارا تو وای چې اختر د قربانی کوي نو غریبانو یې سبب کی او جی خبره ده چې دا بالکل یې سبب کی د غریبانو یې او خبره ده چې اختر یوازې دا نه ده چې شړی ځان لسه دغه خو او دغه پروګرام مو کی او خبره ده چې د دې ټولو پښتنو سره او د دې ټولو مسلمانانو سره د یک جهدی اظهار وکي او چې د چاوس نه رشي او دغه څونه خوشحالي چې بخپره درجه دون هغه خپل ورونو ته خوشحالي ورکړي او دا چې کار وکي چې ټول لکه ځان له وځ نه دا ټول قوم نه پاره ام چې دغه مال دره تو چې ډیرو خلکو چا به 40000 چا به 45000 روپۍ ځان د سلاجي واغستي نو دا د غریبانو حق به د غیغدي ګنه دا بس وجدا یار محمد علی خان صاحب دا خو بسړي باندې ډیپند کوي ډیر بڑسوان دی او نیکان خلکو مشته نو هغه دغه دغه کې دی چې بل لګ راشي د الله تعالی یو نعمت ته برسې او موقع باندې شوي چې لکه مطلب د قرباني نو ځکه دغه سنبالي بازي خلک نو خلکو لپاره کېم کې دی شو ورکه سو کې ځان له استعمالي نو ښه خبره ده چې دغه شن وشو په اخر کې مسافر ته د اختر مبارکي چا چا ته ویل غواړي ډیر خوږه خبره دی وکړه پردن نوم والا
زو ټول پښتون ورونو دا خصوصا بلکې ټول مسلمانان ورونو پاکستانیان ټول پښتون ورونو د موږ سومرم دي ټول د اختر مبارک ورګوم او زما یو راره دی ماینو او محمد غفور او دا زمون چې نور سومره یاران دوستان دي موږ ټول دا غوته مبارک باد ورکاو او الله ملته کې خوشاله ساته الله په خیر باندې زمنګ نه ملک او د علاقه دی خدای پاک دونه دغه کې پاکستان چې بس دا یو پورم نه ملک شي او دلته کې روزګارونه شروع شي او زمنګ درونه واپس راشي دلته کې او د خپل جديدي کم صلاحیتونه دي چې هغه پښتنو په علاقه کې پاکستان کې دا دلته کې ولګي او د ملک زمنګ ترقی وکړي ډیر مهرباني ډیر مننه محمد علی خان صاحب ډیر مننه لټون بونی اختر مبارک شاہ اختر مبارک شاہ اختر مبارک شاہ